چی مونس کون کی باندی دی سلام واچو نو دا غیم طریقه دا دا جواب ورکولو او کچر تا دا سڑے پسیجده کی دا چی مونس کی دا پسیجده کی نو جواب بسنگ ورکی او پا دب سلام اچھو لیکی گی او کنا یاد کی دا خبر اول ورس ترازو دیل سجده کی بسنگ جواب ورکی خوال دا خبر یاد کی چی دا سلام اچھو ل دا سنتی مضبوط او کلک او دا دی جواب ورکول واجب دی اگر کتا پا منزکی اگر کتا پا منزکی دا سلام جواب بورکی الا دا کچر تا بل کس جواب بورکی او چی یو کس جواب بورکی دا طول و طرف نا کافی کی اس دمر دا مسئلہ اہم دا گور زمان خلق تی غافلی یو سڑے با پلار روانی با مجلس کی بتا سلام علیکم تب ہوتا ہے السلام علیکم آگوی پا خیر ہے تب ہوتا ہے السلام علیکم آقا بتا تینیغ نیغ گوری تب ہوتا ہے السلام علیکم دے ہاں کم زی نرائے لی او سنگے او خی او یہ واجب کار پری تھی واجب معنی دا چی کولی لازم دی نکولی یعنی گناہ دا تی پرانی ویکی دمر دا مسئلہ اہم دا چی تو پا منزکیم جواب ورکے خو منزکی جواب پا قول او پا ویناسر نورکڑے کی حدیث کی در عزیم ابو داود رحمه اللہ را وڑے دے چھے ان اللہ یحدث من امره ما یشا و ان اللہ عز و جل قد احدث من امره اللہ تکلمو فی الصلاة اللہ چی سکا والغواری کیا و چی سبین والغواری بینی کم احکام چی آغا دی شریعت کی راوستگواری آغا کی نیو خبر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی اللہ دا کڑی دا چی تا صبح پا منزکی خبری نہ کوئی نو پا منزکی بارائی خبری سی دی آغی مانے دی واسکو پا دی منگو رسی نو پا منزکی خطب پا وینا سر جواب نیشی ورکولے سر جمعات ترانو تو السلام علیکم تریس نیشی ورکو علیکم السلام مخی دی سوا بیا اللہ سبحانہ وتعالی من کرل صحابہ کرام دینا چی دوی پا منزکی خبری ہوگی خدل تب بلا مسئلہ میں ذہن ترالا بیدا مسئلہ پورا کھو چیل عباس خلق کوئی وی وی سلام با ہر ٹیم پچا بندی ناچے بعض اوقاتو کے با سلام ناچے دا کمزوری خبر ہے سلام صرف آگا چا بندی ما چاو چاو دسماتی تناسی بس دا استثناء صحیح حدیث کی راگے لیر دا دین علاوہ کپا منزی کپا درس کی کا خوراک کئی کا ولاری کا ناسی کا کار کئی کا ہر سکی سلام بیچ اسے سڑے جمعہ ترانو تو السلام علیکم تب وہ تو سوئے بانسے کہ علیکم السلام نا خانو داگی بیا طریقہ بین چیوئے دا منگ دا مسئلہ دا مشکات و دا بلوغ المرام عمدت الاحکام دی در سنے کہ منگ دا مسئلہ تفصیل بین کردے چی مونس کون کے بعد السلام جواب سنگور کے حدیث کی دری طریقی را گلی دی چی پا منزبان دی ولاد انسان با دا سلام جواب پا غیسر ورکی یو طریقہ دادا دا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما روایت تے وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو پیر دا قبا دی جمعت تلاد منزد پارا فجاءته الانصار وانصار چکر خبر شوال تا غرال و طول جمعات فسلموا عليه وهو يصلي اگوی چی رانو تو سلامی واچو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منزوالا عبداللہ بن عمر وی چی ما بلال رضی اللہ انتوی کیف رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم يرد عليهم حین کانو يسلمون عليه وهو يصلي بلالا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سنگ جواب ورکڑے ودری سلام وردیز کی پخپل دا مسئلہ ثابیت شوا چی پا مونس کون کی با سلامت چی صحابہ کرام و سلامت چی جو دی مسئلی نا خبرو خکچر دا طریقہ نارواوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پوکڑے وی چی دا کارم سیدی لازی پا منزولا نو تو سلامت چی
خاګور عبد الله بن عمر هم پوه دی د بلال نه دا تپوس ونه کو چې پیغمبر ولی نه منه کول کاری ناروا دی نه دا تپوس ونه کو تپوس یې څه وی جواب یې څنګه ورکړی په منځ کې هغه ورته وی قال یقول هکذا وبسط کفه وی داسې به یې ویو دا خپل لاس یې خور کو وبسط جعفر بن عون کفه او بیا راوی هغه هم د خپل ورغوی د خپل لاس خور کو څنګه کولاوی کو وجعل بطنه اسفل دا خېټه ول ځمکې ته کړه وجعل ظهره الى فوق او د دې لاس د دې شای چې د اسمان ته کړه نو یو دا طریقه ده دا ته په منځه ولاړې کن د حدیث امام ابو داود راوړی سندن صحیح حدیث ده الحمدلله ته په منځه ولاړې یو سړی السلام علیکم ته لاس دې چېغ دسې وکړه دا یو دا طریقه شو دویمه طریقه دا روایت هم امام ابو داود راوړی د صهیب رضی الله عنه وی مررت برسول الله صلی الله علیه وسلم وهو يصلي پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې تیر شوم هغه په منځه ولاړو فسلمت عليه فرد اشاره وما په سلام واچو نو په اشاره کې را جواب راکو قال اشاره باصبعه اشاره په ګوتو باندې وکړو دا یو طریقه ده چې ته په منځه ولاړې شو که السلام علیکم نو ته دې سي د دې مطلب چې وعلیکم السلام په ګوتو باندې په دې اشاره وکړي دریمه طریقه دا روایت امام بیهقی رحمه الله راوړی دی د عبدالله بن مسعود روایت ته پای کې دا دی چې انه سلم علیه وهو یصلی فأومأ له برأسه سلام یې په واچو هغه په منځ کې نو په سر یې ورته اشاره وکړه نو د سر اشاره دا ده دا نو د دې دا مطلب دی وعلیکم السلام درې طریقې دي یو لاس دیسې چې خورې کې خېټه ځمکې ته شي شای اسمان ته شي دویمه طریقه په ګوتو باندې اشاره کول درېیمه طریقه څه ده په سر اشاره کول چې ته سر وخوځې دا درې طریقې شوې اوس سوال د دې ورور دا دی چې دا سړی چې په سجده دی دی به څنګه جواب ورکې سلام اچولی شي ته که یو سړی په سجده مې سلام پې اچولی شي خو دی به جواب څنګه ورکوي نو یو طریقه دا ده چې دی په سجده کې اشاره کولی شي په لاس په ګوته او که نشي کولی نو د سلام د جواب دې لیټ کړي چې کله د سجدې نه راپاسې اشاره دې وکړي هیڅ حرج نشته که چېرته سجده کې نشي ورکولی نو چې سجدې نه راپاسې بیا اشاره وکړه او که چېرته بل چا جواب ورکړو جومات کې نور خلک دي نو بس دغه کافي شوه د دې بیا د سلام جواب ورکولو ته ضرورت نشته بعض مولیان یو حدیث پیش کوي چې هغه باطل حدیث دی سندن باطل روایت لگی پر روایت کې یو راوی دی ابو غطفان او دا مجهول انسان دی پای کې دری چې من اشار فی صلاته اشاره تفهم عنه فلیعد صلاته سوک چې په منځ کې دسې اشاره وکړي چې بل سړی په خبره باندې پوه شي برای سړی نو دیرې د مونځ بیا وکړي نو ګوره په منځ کې به ته د سلام جواب نه ورکې ولې ځکه دې روایت کې دی چا داسې اشاره وکړه چې بل به پوه شو تا چې اشاره وکړه هغه به پوه شو او دا سندن کمزور باطل روایت دی د صحیح حدیثونو مقابله نشي کولی الا دا که اوس څوک راته مذهب مخې ته کوي چې زموږ په مذهب کې نشتي نو وایه خپله خبره د ځان سره سنبال ساته زموږ کار د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د طریقې سره او چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه ثابت شي نو زموږ دپاره نه دي کافي كافيري والله أعلم